نحمده ونصلي على رسوله الكريم، اما بعد، فاعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. يا اهل الكتاب لا تغلوا في دينكم. عزت مند ورنو، دین اسلام یو وسط دین دی، یو اعتدال والا دین دی، چې په دې کې نه افراد شتا او نه تفرید، په دې کې اعتدال دی. اعتدال معنی روي ده. الله رب العالمین دا امت هم وسط امت جوړ کړی دی، غوره امت دی، او دا دین هم د اعتدال دین دی. په دې کې غلو نه ده جایز، غلو نشته. قرآن کریم کم آیت چما ولست، اللہ فرمائے اہل الکتاب، اے کتاب والاو، لا تغلو فی دینکم، اے اہل کتاب پد دین کی غلو مکو، تجاوز مکو، زیادتی پد دین کی مکو. کما مسئلے تا چا اللہ رب العالمین سمر اہمیت ورکڑے، ہمر ورک، ہمر اہمیت ورکی، داغن زیاد غلو مبکے کو. یو مسئلے تا چا اللہ رب العالمین سمر اہمیت ورکڑے، داغن زیاد ہوا مورکو. محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم با فرمائل چی یاکم الغلو زادونا وساتی دا غلونا، جدی تجاوز نزان وساتی. زکا مخکنی امتونا تباشی و پا دے والا جی پا دین کے بے غلو کول، پا دین کے غلو کول، پا دین کے بے تجاوز کول، یو مسئلے تے بے اہمیت دا حد نزیاد پر نور باہر سترے نہ پاتا ہو پا دے وجہ تبا کی دل. افسوس ننجالا ندانی تم رضیاتا دا چ خلق حق عالم خوخوی چپاغی کی انتہا پسند دی، غلو زیات وی، گناہ بنی خلق کافر کوی، کفر فتوی پر خلق بندی لگوی، تکفیری و خارجی وی خلق بنی راجہ مکی او بیا خلق سوئی نادان خلق وئی. ماشاءاللہ زمون مولوی صاحب زمون شیخ صاحب ډیر غټ عالم دی، ولی ډیر غټ متقی دی. گناہ ته د کفر په نسبت کوي، گناہ ته د کفر په نظر ګوري، گناہ کفر غنی. الله اکبر، دا سم عالم نه دی، دا خارجی عالم دی چې گناہ ته د کفر نسبت کوي، په گناہ باندې د کفر فتوی لګی. دا د اهل سنت والجماعت نه نه دی، دا بدعتی خارج دی، دا غلو کوي په دین کې، دا ځانم تباہ کوي، بلم تباہ کوي. دا غلو فی الدین یو اهم مسله ذکر کوم چې امت په دی وجه تباہ شو. مخکنی امت تم سخت نقصان ورسید، اوس هم دی امت ته ډیر نقصان رسیږي او رسیدلے ہم دے او شروع دے چا رسیگی ہم دے. اگا مسئلہ دادا چی دا خلق و حاکمیت کی غلو اکڑا. عزت من دومن حاکمیت منو کوشش پکے کو، لیکن دمر توجہ ورکول، دمر عظمت بن یادول، من اہم الاصول گنل، اساس الدین گنل، اساس او من اصول دین دا گنل، من اصل الاصول گنل، دا خوارجو طریقہ. ذکر دی خبری وضاحت من کڑیو چا انبیاء کرام خود توحید فی العبادت نکار شروع کڑیو چا یا قوم اعبدوا اللہ ما لکم من الہ غیرو، اے قوم دا اللہ عبادت وکی. انبیاء با دا کافر و بادشاہان و نام دا توحید فی العبادت مطالبہ کول، دا نظام مطالبہ یا ندہ کرے، حاکمیت مطالبہ یا ندہ کرے، دا عبادت مطالبہ بے کول. یا قوم اعبدوا اللہ ما لکم من الہ غیرو. محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بصور تو قولوا لا الہ الا اللہ. سیرت پا بازی روایتوں کے راجی چی تم لکو تاسو با بادو شان شیز، ما بادو شہی تا ضرورت نشتا، تاسی توحید قبول کی. پدا سی ما شرک کے با انبیاء کرام و سیدل دا توحید دعوت بے کوازا کچ توحید فی العبادت اصل اصول تی. خوارج پدی کے غلو کی حاکمیت اصل اصول جوڑی، دا صرف آرہ ددی دبارہ جو حکومتوں نے کافر کی، ددی خلاف جہاد شروع کی، تو مسلمانان بھی نہیں ابھی گی. عزت مند پر منگ دس کل سوکھ دا اعتراض وہ نہ کہ ہم قول سی چمنگ حاکمیت منکھیر ہی ہو، منگ یا منکھیر نہیں ہو. منگوائی ددی مثال دا سے دے دفو کے دو دفارے مثال بیان ہوم. سجدہ یہ اور کندے پمنس کی اہم عبادت تے چ بغیر سجدے نہ منز نہ کی، لیکن کسوک دا سجدے نہ منز شروع کبھی منگ ورتوائی جو دستا موز باطل دی. سجدہ رکن دی خوش شروع بکوی داو دسنا، داو دسنا بعد وستا کپڑے صفاوی، بدن بری صفاوی، قبلی تا مخامخ درے گے، قیام بکوی، سورت الفاتحہ بلولے، سورت بلولے، رکو تا بزے، رکو نا بسر اچھتے، بیا بس سجدے تجے. منگ بنی سوگ اعتراض دش کولی تاسو دا سجدے نا منکری آست. منگ ورتوائی دا سجدے نا منکر نہیں، دا سجدے خپل مقام خپل زائی رہی.
هم دقا شانت التوحيد في الحاكميت خفل مقام خفل زائره دا من اصل الاصول بنیاد ندی تبدا دین کار شروع کئے نا اول بات توحید نا کار شروع کئے توحید فی العبادت بل غلو خوارج دا کوي چې دا توحید تقسیم کوي سلور قسم ہوتا یو قسم پکې توحید فی الحاکمیت راوری دا دی مقصد دا بارا چې دا حکمتونو تکفیر وکی تفجیر وکی حملے وکی بغاوت خروج وکی فتنہ پو دنیا کی جوڑ کی داو جدا چی دا خوارج دی حاکمیت مسئلے تے غلو وکڑا امت یہ برباد کئی لکسن جدا اللہ نبی فرمائی لی وچی ایاکم والغلو زانون و ساتی دا غلو تجاوز زکا مخکانی امتونا تباشی و دا غلو فی الدین پو وجہ تباشی و پی دینی ہے نکا والپا دینداری کیا غلو کئی و دیکھے غلو یو مثال دا سی رئی مخکانی خوارج ہوگا چی چوک بے ولی دے چی پیسلہ نکی پا قرآن و حدیث کافر بے ورتا ہوگا فیصلہ نہ کول بے کفر اکبر گنے کفر مخرج عن ملت بے گنے مطلقا بے فیصلہ نہ کول بنی سو کافر کوا دے مقابل کے سلف الصالحین بے دے تا کفر نہ ہوئے ترمذی مشہور روایت تابعی فرمائی کان اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا يرون شیئا من الاعمال ترکو کفر تو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ملگرو صحابہ کرام بہ ہیچ یو چیز پر خودل کفر نہ گنے سوا دا بوز دا ہیچ یو چیز پر خودل ایک کفر نہ دے گنے پر ایک ایک پیسلہ پر خودل مراغ لے سوا دا بوز نہ دے چیز پر خودل ایک کفر نہ دے گنے عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ بدا دی آیت پر تشریح کی سوئل وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَئِكَ الْكَافِرُونَ وَإِذَا كُفْرٌ دُونَ كُفْرِ گُنَاہ دَ كُفْرٌ تاؤس نور تابعین تبعی تابعین مفسرین و طول دا وجہ دا گناہ دا کفر ندی دا وجہ دا امام ابن عبدالبر رحمت اللہ علیہ پر خپل کتاب التمہید پنزم جلد سلور اویام صفحہ کی لکی جو اجمع العلماء علی ان الجور فی الحکم من الكبائر لمن تعمد ذالک عالما به اجماع کرے علماء کرام دا سلب صالحین اجماع دا بدے خبر ظلم بفیصلہ کی دا گناہ کبیرہ دا کله چې قسطنی اوسوک دا کار هم وکړي په دې هم ښه خبر وي فیصله غلط وکړه ظلم یې وکړي دا ګناه کبیره ده کفر بده ابن بطه رحمة الله علیه په خپل کتاب الایبانه کې هم د دې خبرې وضاحت کړي چې دا فیصلې نه کول فیصلې پرېښودل دا کفر نه دی ګناه ده شیخ الاسلام ابن قیم رحمة الله علیه په خپل کتاب کتاب الصلات کې هم د دې خبرې وضاحت کړي دا کفر عملی دی محمد بن نصر المروزی رحمۃ اللہ علیہ پخ پل کتاب تعظیم قدر صلات کے اندر یہ خبری وضاحت کرے کہ دا فیصلہ پر خودل دا گناہ دا گناہ کل کفر کی گی دا غیر پر خپل قواعد دی خپل قیدون دی چھ اسلام منکر بھی قرآن و حدیث دا فیصلہ منکری کافر دی سپگے گنی دا قرآن و حدیث فیصلہ منکر دی دام کافر شو چھ قرآن و حدیث فیصلہ سپگے گنی دام کافر دی چی کل دا غلط فیصلہ زاندہ پارا جائزہ گڑی کافر دے نور قیدات محدثینو لگولی دی مشارحینو مفسرینو لگولی دی خو مطلق ان پا فیصلہ پر خودلو باندی سوا دا خوارجنا چا دے تا کفر ندے ویلے انو کسوک فیصلہ پر خودلو تا کفر وائی نو دا گناہ کبیرہ تا کفر نسبت کوي او گناہ کبیرہ باندې سوک چې سوک کافر کوي دا خوارج او مذهب دی دا اهل سنت والجماعت مذهب نه دی نو د نن درس موضوع دا شو چې فیصله نه کول دا گناہ دا کفر نه دی ګټه گناہ دا فسق دی فجور دی ظلم دی زیادتی دا گناہ کبیرہ دا لیکن کفر کله کفر کیږي هغه د لپاره خپل قیودات صلی الله علیه وسلم لګولې دي السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ